مجبور شوم نزل سوقم لا وكان نزل زو ډیر مجبور شوم بالکل الله پر زماني درنه دا ویډیو مخکې بوزي الله پر زماني صبر خا دا ویډیو مسکیپ کوي کنه دا ویډیو مخکې ته الله درزه پر شرکت دي کاکا ته انصاف پلاو شي دي کاکا سچ کم نه زیته شوی دي ظلم مرته شوی دي ټول راول تاسو ویډیو کلیپ ګورئ دا کنه پس بیا سو خبرې کوو الله دې خل زمينه مخکې دي الله دواړه ته به برباد دا کم زی خانه کې مو دا کس ته کم دي دا کم چې دوکا کړل دا یو خل زمين د کس ټو پسین دي میدان میدان او یو دا محمد سید دلالو قول دي او دغه سیزه تبا کلمه او بالکل دغه دیالي کار کوم ما دیالي مرا ته کلمه ملاو شو کلمه ملاو نشي رور زه وس وکیل ونی سم زه په بینک کې 15000 روپۍ داخلي کوم زه سو کوم ته دیالي زما نه خو دغه په دیالي کې زه نه شب کوله یار تاسو وس نه کیږي نه نه دغه سی بس تلم بل داسې په کاته دغه خال تلم احمد مرات سن می ده دا مشر احمد حسن خاله اګه ځان له بډا شو ویل چې دیکه سو کې سنه شم کوله یو بیرته ته دا قصره علامه او دا الله پر ځان باندې زما سس دغه کوله شي جوه کې کني شي دا الله پر ځان باندې ما دا کس وشو د زما پیسې را وزن ډیر بخې یو کرا ونه وزي دغه سیا خو خود کې شي کوم په اسلام کې ناروا ده حرام ده خو زه مجبور شوم نو زه څه وکم زه ډیر مجبور شوم بالکل وست د غړې تر حکومت نه د اپیل کې او ایسته د غړې ته ملي حکومت د اپیل دا کوم چې ته د 15000 روپۍ د کوم ځنه داخلي کوم چې زه وس دا کیس مخکې بوز ما مخکې مو زه کیس نه شم د کیس په بل غاړه د نور کسان نه د څه وای چې بل غاړه ده بس بلګین والی به دا پیسې درو جو که بل غاړه پیسې نشي لګول نو بیا خلار شه نو ما ول چې زما خو د بل غاړي وس نه کیږي ګورګي بالکل دا صحیح ده بس دا ویډیو مخکې اورې خلکو کسان بشیر کې اورې وستا ته خپل حق ملا بس الله پر زماني دا ویډیو مخکې بوزي الله پر زماني بس دوی ته وې فوج دا بشیر کې صحیح ده زما نمبر هم ځان سره والی زما نمبر 0307 5045 924 زما نمبر دی صحیح ده تاسو سره بس کومک کوي اورې رابطه ورسکې ځس خپل منزل ته رسیدل برته ګران شي خپل منزل ته رسیدل به تګران شي کپلار غپیدل سپوتا ګوري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو کتونکو زه عمران خان او تاسو ګوري پریار ټی وی تاسو به دا ویډیو کلیپ کتلی وی جی دا بابا چې کم دې جڑا کوي پریاد کوي دس چې کم دې ظلم شوی دې زیته ورسره شوی دې سکسان دې چې نمونه کاکا په خپل اخلي چې دې کسانو ما سره زیته کړي زمانه گاړه اغستې دې جی قدرمنو کتونکو کیس چې کم دې په عدالت کې روان دې خو کاکا سره پیسې نشته لري وکیل تی 15000 روپۍ غواړي په 15000 روپۍ نور راوړه استاکیس به موږ مخکې بوزو قدرمنو کتونکو ډېر زیات خپه شوم په دې خبره باندې چې نن یو بې وسه بابا چې کم دی جاړي په سرو سترګو باندې او زموږ استادونه چې کم دی انصاف غواړي د اخ خلکو نه انصاف غواړي د ګټي وټي څوک نشته جی یو غریب بابا دی کمزور دی جی او دغه شان چې کم دی ظلم وسره شوی دی زیته وسره شوی دی قدرمنو کتونکو په دې ویډیو کې د کاکا نمبر هم شته خپل ویلې دی خو څوک سره به تا کولای شي او مرسته وسره کولای شي نو وسره وی کوي ځکه چې سپینګره دی کمزور دی غریب دی او دروځي میشتا تاسو له الله تعالی دې ذات اجر او ثواب درکې کاکا څه کم دی ودرېږي ورسره مرسته وکړي جی یو ورته اونداسي کالو کوي داړېږي جی شاباسي ول ورکړي چې دغه رنګ ته کاکا موږ سره ولاړیو ته همت مبهلا ان شاء الله ستاکار به وشي او الله تعالی وستا سو کارو کی قدرمنو کو ته کو نن سبا چې کم دی ظلمونه شروع دي جی چې کمزې کې هم کمزور سړی وي کمزې کې هم دغه رنګي کمزور انسان وي غریب انسان وي نو داخله کو سره ظلم کې زیته ور سره کوي هغه پته وی چې تپوس والے سوګ نشته لري خو هغه کس نه دا ير چې الله شتري الله هر څه ني د تپوس بدرنه الله کوي جی تپوس بدرنه کیږي الله به درنه کوي په هغه قبر کې به الله کوي قدرمنو کتونکو دا ویډیو خامخا مخ کې شیر کوي چې دا ویډیو مخ کې ورسي او دې کا کجې ته کوم نه انصاف ملو شي ځکه چې ظلم شوی زیته ور سره شوی چې انصاف ورته ملو شي دا ویډیو خامخا مخ کې ثواب پلند منی شیر کوي کاته انصاف ملو شي ډېر مهرباني